السلام علیکم زما د لالونو ګرانو عزتمندو کتونکو لیدونکو اوریدونکو کوشش می دارم چې زه د اساس چې کوم چینل دی لالونه په دې باندې هغه لالونه هغه ملغلری را برسی رقم ویل ټو مچی هغه په صحیح مانو کې لال وی ملغلری وی ډیر کتونکو ډیر اوریدونکو مان دا غوښتنه کوي چې ډیر فرمایشي د اساس راځي ټول ما په نظر کې دی خو لکه گزار بر سره کوي دانش استاد نن سبا د رباب هنر باندې خلاص بر دی د دې وخت بهترین فنکار دی در رباب نو ډیرو ملګرو ویلو چې دانش استاد کراچی او سو خبرې ترې وکي بیا ته سو عمر نن به دانش خان نه واز دا چې خبرې کوي رباب په غېږ کې پروت دی رباب له بم ټنګ ورکی بلکې دا فنکار هم دی زه دې نه بنل ساورو خو غواړم چې دې اول خپل تعارف په جنګلی وکي چې دانش خان څوک دی د کوم ځای دی نو بیا به سره خبرې کوم السلام علیکم ټول ناول چکم دے زدہ خپلو پختنو او د اسلام صاحب شکریا دا کوم چې زما زی تراله په دې دومره تنگ وخت کې ډیره ډیره مهرباني خوشاله سي پختنو چې چرتم بیا کلر او بر چې په کم وطن می خوشاله سي اسلام صاحب استاد ډیره مننه چې زما زی تراله یا مننه تاسو ډیر چې وخت مراکو مهرباني جی اسلام صاحب ډیر مرګرو ته پته ډیر ته پته ني مبار حال تاسو زادي خبره سوال مانو کو نو زه چې کوم دی بیسیکل د پېښور یم په دې سرحد یونیورسټي پرنګ روډ باندې اخون محمد لنډۍ ورته وی جی زه بیسیکل د اخون محمد لنډۍ ما خو غالبا 17-18 سال وکیږي د سی جی چې موږ په بو ټیشن کې اوسېږو سمندرګړای کې اوسېږي جی سمندرګړای کې اوسېږو او بنیادی طور د اخون محمد لنډۍ ګوره ماتم پته نه وځي تاسو بنیادی طور د جی بالکل والد صاحب نامه سوا جی جانمیر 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 چې کوم دی نو د لنډۍ لکه داسې یو بس زما خو والد صاحب زه بیا ځکه صفت کوم چې زما والد صاحب وو بهرحال هغه په لنډۍ کې داسې وخت تیر کړی دی جی که نه لکه ډېر د پښتو وخت تیر کړی ډېر د حیا وخت تیر کړی دی څه کوو والد صاحب د څه هغه جی خپل روزګار بیا کولو د دې کرشو ټیکدارو خپل سټاک یو که نه جی او لکه بهرحال نور کارونه مې هم کول خو لکه دام بیا کول بیا رباب سره ډېر شوق وو او در رباب هغه ډیر خوښ وو جی خو بهرحال هغه چې دا ویلو هغه ته په خپل رباب دومره یاد نو جی رباب یې را پیدا کړی وو خو په اخري لکه مطلب عمر یې داسې وو که نه چې کله څه ټایم هغه وفات شوی دی جی والله دې وبخي الله دې وبخي جی ټول مسلمانانو سره جی امین نو دغه مطلب د مرګ نه مخکې داسې یو لسته کاله مخکې رباب را پیدا کړو خو رباب هغه شوق هغه پوره نه شو دنیا نه لاړو جی نو مورکه مې جی کله کله خبره کوي الله د ټول ملګرو د ټولو د هر چا د خدای مور او پلار ژوندي ساتي امین امین کدي چې امري خدای دې وکړي عمله مورکه ډیره تسلی راکړي نګینې په دې رباب ما ته ډیره مسلیم جوړې شوې دي خو مور مې را سره مرسته وا مور به زما طرفداري کوله نه نو دا رباب تا د پلار په ژوند باندې بیا کم نه نو وایه دې غوسیا ز کول نه نه جی زما پلار چې وفات شو نو زه د 50 کالو مې جی ها ډیر ماشوم نورونه دې نورونه دې او جشتا مشران دي کشران ما نه یو جی مشر دې نور جی ما نه کشران دي ها ها ای خوشوک نه لري موسیقي نه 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 جی زم غره لگا په خاندان کې لگا داس یو واحد زمانه علاوه سو کم دسی نشته جی ها او جی خر ازو بیا صافن پلو رباب دې وایشتو چا سره کیناست چا نه دې زدکو اسلام صاحب ما سره ټایم چې رباب لگا پلان مې یو خبره کړې و جی پلان مې دا خبره کړې و ویزو په یو ځوی باندې رباب پز دکو ها بس دا د هغه د خلی هغه گفتو هغه خبره شوی و نو هغه سر په ما کې و ها قدرتي کنه جی ها ها نو چې کله ما رباب پورې دونو د ما باندې بس هم چل کې دو جی ها ما و چې زه رباب چرته چې بس سر سپری د مو رباب پورم ها بیا جی زما یو رباب هغه مې را پیدا کو یو مرګری سره مې و جی هغه مې واغستو او ډیر مشکل حالات وجه هغه وخت کنا اوس کیسی ډیر دي سبو ته پلند ویم جی مشکل حالات کی جی ما غره باپ واغشتو نو ما کر باپ از دکړې سای با بس دانه و یو سم نیو جی بدا بد الله فضل دې شا دعا بای نو ما ډیر مشکل حالات کې رباب یا واغشتو او یاد مې کو زماړم به استاد جی چې کم دین واغه دنو خار دې بهار علی بهار علی او جی په دیم لمبر مې ور پسې چې کم دی نو دا ون ټول ته ځکه یادوم ما ته خو په یو حساب کې ټول ښکاري خو لکه تاسو بیا مې جی اوس چې کم دی اوس وخت کې زه د ظفر استاد نه تکړه ډیر هم نه ښار بهترین رباب نواز دی او جی او ماشاءالله ډیر غې کم دی او مطلب دا ځکړه روانه ده
جی او روانه ده او جی دا مطلب یو هنر سره مطمئن نشی دا ما پوره زکو یره جی زبر تر ازان خبرو کما نور خو لکه چې وي پچا باندې وزمه کا غسوی چې پسر ور بلی چې 50 تیر شنو پته ور درګی کنه جی بالکل زه تا سونه مدد شو دی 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 رباب سره چې ته دا دا تارونه چیړي را چیړي یره سای بد دی چې کم دینو یو 11 سال 12 سال بکی کی جی لس لس یو لس کا او جی جی او فن تراوته منو لگا مطلب چې دامي فیل شوه دی نو د دې به 8 سال کیږي جی 9 8 سال کیږي خاص ده کو نو بیا لا بیا دې سو کو چې چا سره ډله شوی کم فنکار سره کنه ځان له خپل ډله جوړه کا یا ریډیو ټلویزیون ته لاړ یو کنه جی خبر ده سدا چې س ټایم ما دوم رباب یاد کو چې کلو کې می دا پروګرامونه اټین کولې شو جی ها او جزه بیا پېښور تراله منو پېښور کې یو فنکارو ډومبې زاغه سره ما واقف ملنګ نومې ده واقف ملنګ جی ها زه بیا هغه سره وم پکې نهار علي سره وګرځېدم مطلب ډېرو فنکارو ظاهر استاد سره بیا مطلب اخو سینیئر سړی دی او ډېر د پښتنو یو ما خوخه ولسی فنکار تاسو دی کنه جی ډېر زیات مشهور نو هغه دی الله غلم ډېر جون ورکی امين زه که چاغي سره په ډېر ناشته پاسته کړ ډېر خسړې ظاهر استاد او هغه سره بیا سلور 15 کال تیر شو جی اوس هم سره تعلق شته شکر دی خو بهر حال هغه مطلب هغه درځه خبرې کله یو ځای کله بل ځای کنه جی اوزی نو د نورو کوم داسې هنرمندانو سره دی د رباب غولې دی لکه دا موجود وخت مونږ احمد ګل استاد یا بدر زیب شو یا شکم دینو دا دا دلته دا الماس خان خلیل شو یا ټلویزیون کې یا ریډیو کې جی بالکل دا کوم نمونه چې تا واغشت احمد ګل سره جی مونږ ډیر غولې دی بدر زیب سره مونږ ډیر غولې دی او الماس خلیل سره سیب سره مونږ ډیر لکه ډیر فنکارانو سره جی کار کړی دی جی ها خنو صرف رباب غږی کنه چې تصویر راوې نه جی بہرحال زخو د ځان صفات د نکم خو جی لونډر مطلب لکه زه گانم کوم او رباب هم کوم خو زیات جی زیات کار می در رباب ته ها اوس پوری چې په ټلویزیون یا په ریډیو کې د کوم سندره کوم رغم ویلې د خپل आवाज باندې هغه استاد سو خبره په ګل بدل شي جی اسلم صاحب خو هغه مانه پاتې دی جی دا مطلب او لکه مونږه د مطلب د کور طرف نه بابا دی لکه پہلا اوس نشته جی اوس دا د بدرې کالو شو بس ما اوس کوم قدر کو په ټلویزیون باندې نو راضی به جی اوس په رازو زکه چوس ما ته ډیر ازادي ملو شو جی لکه ها جی خو دا ل چیز است आवाज نن ور مو د اوریدون کی پوری شو وقې دانش ساز د رباب نه علاوه پر رباب باندې تر داسي لوبي کې داسي لوبي کې د دې د بریخي چې تاسو شو کوم ډیر دی مینه دیم ډیر ده خو دا فن دی خ زکړې اوم دی نو داسي کار وکړو چې یو خو به نن چې دی نو استاد دی رباب نه به خوندونه اخلو او بل ځای م چې داسې یو سندره نیمم یا ټپا یا چې اربې تاسې شي چې هغه لږ دی اورېدونکو دی کتونکو ته بیا زمزمه کې بالکل جی انشاءالله بالکل به ورته کوو د مینهوالو پښتنو لپاره سپیشل رباب هم کوو نغمم او انشاءالله زموږ تاسو یادی نو غزل به ورته کوو جی مننه ملګرو زوس موسیقي پلو او د دې نه باولې و نغمه ورو خمه د ادارې پر باب باندې او د نغمه نه پس په کوم دی نو بیا لکه تاسو ته دی وی کنه چې د خو خپل وی چې ال راوندر یم او دې هم ځکه چې د سنگ رباب واګي شو کې د مینې ده نو د دې نه داسې بریخي چې دغه فنکار اوسم دی او پراتون کې وخت چې دغه خوري د مهنت کوي نور ممتي خو فنکار وزي نو زو د دانش اساس د نغمه په لور Thank you.
ناموس د حیا پلمن تور لگی کمی ندا سیوی پدی می ندی اور لگی پوکم دزڑ پکور می لگی دلے دے چنور لگی چپ پستو شنڈ تو دی خبر کبھی دادا افگار پخ گزرگی لکا ٹکور لگی مخت پبدو پسنا مخت پبد پسنا اڑما لالی سمر دی دران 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 اڑما مخت پبد پسنا اڑما مخت پبد پسنا پبدو پسنا اڑما پما دستر کی تور تور شخوا پما دستر کی تور پما دستر گی تور تور شخوا پما دستر گی تور تور شخوا د جانان ستر گول رانجا اڑما د جانان ستر گول رانجا اڑما لالی سمر دی دران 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 اڑما لالی سمر دی دران پبدو پسنا اڑما پل مڑ مال رپی سن تڑما پل مڑ مال ستاد هر بل یو یختر اڑما ستاد هر بل یو یختر اڑما لالی سمر دی دران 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 اڑما لالی سمر دی دران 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 اڑما مخت پبد پسنا
زبل مشالی ما تیری تختوم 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 دچا پر چلن بتیار फिर चलना बत्यार